بسم الله الرحمن الرحیم حامدا ومصلیا. یو محترم ورور پوښتنه کړې ده، وایي زموږ یو ملګری دی، هغه وایي چې د دغه آواز اوریدل او د لوڅو فلمونو کتل د دې فرق نشته، په ګناه کې دواړه یوه ګناه ده. یعنې یو سړی سروز اوري او یو سړی لوڅو فلمونو ته ګوري، د دې فرق نشته. محترمو مسلمانانو، دغه مسلې ته به لږ وضاحت ورکړو، دغه مسله به لږ راپورته کړو. محترمو مسلمانانو، الله جل جلاله غیرتمن ذات دی او غیرتمن انسان یې په انسانانو کې خوښ دی. د هر چا سره چې غیرت و، هر څوک چې غیرتمن و، هغه الله ته در بې غیرته او در بې ننګه در بې حیا انسان قدرمن وي. محترم مسلمانانو، لږ غیرت وکړي، لږ هغه د خپل پښتنو، د هغه خپلو نیکهګانو، د هغه خپلو پلرونو، د هغه تاریخ راپورته کړي، د هغه تاریخ ژوندی کړي. موږ تاسو هغه قام یو چې د بې حیایي او د بې ننګۍ او د بې غیرتۍ ګوله مور نه ده راکړې، او نه پلار راته د بې ننګۍ او د بې حیایي او د فحشا او د عریانۍ او د لڅوالي تربیه پلار هم نه ده راکړې. او زموږ ستاسو مبارک دین او عظیم قرآن او رښتونی پیغمبر رسول اقدس صلی الله علیه و آله وسلم هم موږ ته د بې حیایي او د بې غیرتۍ او د بې دینۍ د شرمۍ ښوونه یې نه ده کړې. فلهذا ولې نن مسلمانان ودان ته بهانې جوړوي، ودان ته لارې پیدا کوي د دې دپاره چې دوی د نن زمانې هغه لڅ او هغه عسکري فلمونه او هغه د فحاشي او د عریانۍ فلمونه او هغه سکس فلمونه وګوري چې د هغو لیدل حرام او هغو ته کتل حرام، او دا ټوله یو کبیره ګناهونه دي. او بلکې ګناهونه څه کوي؟ کبیره ګناه څه کوي؟ د کبیره ګناهونو یو مجموعه ده. ولڅ فلمونو ته کتل او لڅ سریالونه کتل، لڅ عکسو ته کتل. داسې لږ خو قرآن ته وایي چې مسلمان مخکې تاسو په دې یوه خبره کې دی لږ سوچ وکړئ. مسلمانانو، موږ تاسو په کومه کارخانه کې پیدا سوي یو؟ د یهودو نصاراو د دې نوي ساینس او ټکنالوژي په کمپنۍ او په کارخانه کې پیدا یو، که موږ تاسو د الله جل جلاله په کارخانه کې پیدا یو. محترم، هر مسلمان، هر مؤمن به دی بې له دریغه، بې له فکره، بې له تأمله به دا ووایي چې موږ د الله په کمپنۍ، د الله په کارخانه کې هر انسان پیدا دی. بیا چې موږ تاسو د الله په کمپنۍ، د الله په کارخانه کې پیدا یو، الله جل جلاله زموږ ستاسو د دنیا او د آخرت د کامیابۍ دپاره قرآن زموږ سره را استولی دی. دا یو الهي قانون دی، دا اسماني قانون دی، دا فره قانون دی. دا کې نیمګړتیا نسته، په دې کې کمی نسته. جميع العلوم في القرآن ولكن تقاصر منه أفهام الرجال. طول علوم د دنیا، طول ساینس ټکنالوژي، ټول ډاکټري، ټول پوهي، ټول عقلونه، ټول تجربې دا په قرآن کې موجود دي. ولكن تقاصر منه افهام الرجال. دا چې زموږ فهم نصف سره دی، دا به جلا خبره. فلهذا محترم، لږ د سوچ کار واخلي. زموږ دغه اسماني کتاب، دغه قرآني کتاب، دغه الهي قانون موږ ته څه فرمایي؟ مؤمن ته څه وایي؟ الله جل جلاله فرمائي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. الله جل جلاله واي اے پیغمبر خدا، اے دا الله رسوله، و دې مؤمنانو ته خدا خبره وکړه او دا ورته ووایه چې دا خپلې سترګو د دا خپلو سترګو حفاظت وکړي، دا خپلې سترګې په واک کې وساتئ، دا خپلې سترګې بندې کړئ،
ويحفظ فروجهم او د خپل فرجو حفاظت وکي د خپل شرمګاه حفاظت وکي ذلك ازکا لهم الله جل جلاله وای دا ستاسو د فاره ډیر ښایسته کار دی دا ستاسو د فاره پاکي ده دا ستاسو پاکوالی دی او داسې فکر ونه کې انسانه چې نو الله څخه به زه یو خپل عمل یا په یورپ یا په اروپا یا د دنیا په یو بل کونج کې به زه پټ کړم د الله جل جلاله سره دا امکان نه لري محترمه بېغمه اوسه هر چیرې چې الله جل جلاله څه فرمایي ان الله خبیر بما يصنعون الله جل جلاله په هغه څه باندې خبر دی چې انسان یې صنع او فعل کوي الله په دې ټول خبر دی بیا الله جل جلاله زنانو ته فرمایي وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن اذنا اے رسول الله صلی الله علیه وسلم تدع مؤمنو ښځو ته ووایه کافرې نه ښیي یهودۍ نه ښیي نصرانۍ نه ښیي هندوانۍ نه ښیي الله و مؤمناتو ښځو ته فرمایي چې ای مؤمنو ښځو تاسو څه وکړئ دا خپلې سترګې مې په واک کې وساتئ دا خپلې سترګې بندې کړئ د حرامو څخه ویحفظن فروجهن او دی حفاظت وکړي د خپلو شرمګاهو اوس نو محترمو مسلمانانو دا هر هغه بېګانه سړي څخه به زنانه خپل نظر ساتي او د خپل شرمګاه حفاظت وکړي د حرامو څخه به ساتي او دارنګه محترمو مسلمانانو د خپل عورت پټول دا فرض دی او هم دارنګه د بل چا عورت ته کتل حرام رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای وای احفظ عورتك الا من زوجتك او ما ملكت يمينك اے سوی کرشتان نریه غیرتمن یا نارینه یې د غیرتمن مور شدید رودلی دي پیغمبر علیه الصلاة والسلام څه درته فرمایي وای احفظ عورتك د خپل عورت حفاظت وکړه مګر نه د خپلې زنانې سره مه پټوه د خپلې زنانې سره مه پټوه او ما ملکت یمینک یا هغه چې ستاسو رسته لاسونه یې مالکان یعنی ستاسو وینځانې د هغو څخه هم خپل عورت مه پټوه بل یې د هر چا څخه پټ په بل حدیث کې راځي محترمو مسلمانانو فزنا العین النظر زنا د سترګو چشته د سترګو زنا نظر دی کتل دی بس و بیګانه سړي ته هسې که ښځې وکتل و بیګانه ښځې ته که هسې سړي وکتل بس دغه لا زنا ده دا خو بیا بېله خبره ده چې سړی د یو لڅ انسان ته ګوري و یو لڅه زنانه ته ګوري او هغه دغسې د بې حیایي او د بې شرمۍ او د عریانۍ په حالت کې ورته ګوري چې عقل یې برداشت نشي کولی موږ ته چې دا بعضې وروڼو کلي خبرې کړي دي کم حالات یې راته ویلی دي کم حالات یې راته بیان کړی دي تاسو یقین وکړئ چې دا ډېر د افسوس ځای دی محترمو مسلمانانو موږ الله حیوانان نه یو پیدا کړي موږ الله انسانان پیدا کړي الله موږ ته ډېر ښایسته عقل را کړی دی الله جل جلاله الله موږ ته یو ډېر ښه استعداد را کړی دی الله موږ ته یو ډېره ښه پوهه را کړې ده موږ څنګه دا د حیواناتو چمونه کوو څنګه دا د حیوانانو طرز عمل خوښوو تاسو خو د صحابه کرامو تاریخ ته وګورئ حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه فرمایي وای دا خوښوم چې زه دې مړ سم او بیا دې ژوندی سم بیا مړ سم بیا را ژوندی سم بیا مړ سم بیا را ژوندی سم در دې چې زه دې د بل چا عورت ته وګورم یا دې بل څوک زما عورت ته وګوري دا صحابه وو دا غیرت وو دا ننګ وو دا همت وو چې دومره غیرتمن وو نه دا خو درې واره مې مرګ او ژوند خوښ دی خو دا مو نه ده خوښه چې څوک یا زما عورت ته ګوري یا زه د بل چا عورت ته ګورم ولهذا محترمو مسلمانانو د فلمونو څخه ډډه وکړئ په یوه قانون په اسلامي قانون په یوه کتاب کې دی په یوه مذهب کې دی و دغه فلمونو ته کتل څوک جایز نه کړي دا بعضې خلک ځانونه چې عصري خلک او روشن فکره او د کالجونو او د یونیورسټۍ فارغه ځانونه بولي او ځانونو ته یو ډېر غټ مقام ثابتوي چې موږ ډېر غټ خلک یو ځکه په امریکا کې مې تعلیم کړی دی بل وایي ما بیا په برطانیا کې کړی دی بل وایي ما په ایټالیا کې کړی دی بل وایي ما چیرې کړی دی بل وایي ما چیرې کړی دی مولوي صاحب ته دا ستا دا پرېږدوه دا اوس نوې دنیا ده نوې کیسې دي نوې ساینس دی نوې ټکنالوژي ده
نوې پرمختګ دی، دنیا ولاړه چیرې وخته. محترمو مسلمانانو، دا د الله د دغه سړي د دا خبرې معنا دا ده چې دا صحابه کرامو ته او رسول اقدس صلی الله علیه و آله وسلم ته چې کوم قانون استول سوی دی، کوم قرآن استول سوی دی، دغه قرآن نیمګړی دی، دا قرآن فرنه دی. د دا خلکو مقصد دا دی، د دې هدف دا دی. او که سړی وځان ته په مسلمان وایي، زما خو تاسو یقین وکړئ زما دا عقیده ده چې زه 100,000 کاله نور ژوند الله راکړي، زه بیا هم وایم چې قرآن د انسانانو د فراره، د انسانانو د زندګۍ، د انسانانو د معاش لپاره کافي او فرا او بس کتاب. نه د بل قانون ضرورت شته، نه د بل خبرې ضرورت شته، نه د بل پوهې ضرورت شته، نه د بل ټکنالوژي ضرورت شته. په لحاظه دا د دې موږ خلاف نه یو چې طیاره ولې جوړه شوه، ډاکټر ولې جوړېږي، دا اپریشن ولې کېږي، دا ټول برجای شیان دي، دا ټول د قرآن څخه راایستل شوي دي. د دې ټولو استنباط او راوتل د قرآن شوي دي، دا په قرآن ثابته ده. په لحاظه دغه روشن فکر خلک وایي دغه فلمونه او سریالونه وایي که د عبرت لپاره وکتل شي په دې کې به څه مشکل نه وي، ځکه په دغه فلمونو او په دغه سریالونو کې وایي د تجارت او نور د کور د زندګۍ کار په سمیږي، نو دا یو عبرت دی د دې لپاره که وکتل شي. محترم و حرام ناروا دي، بیا خاص کار لس فلمو ته کتل الله جل جلاله دې موږ تاسو وساتي. حضرت علي کرم الله وجهه فرمایي وایي لعن الله الناظر والمنظور الیه. الله جل جلاله الله حضرت علي کرم الله وجهه فرمایي لعنت د خدای دی پر کتونکي هم او هر څوک چې دا نه دی جوړ کړی چې خلک ورته وګوري، پر هغه باندې هم د الله لعنت. ولهذا محترمو د یهودو د نصاراو تابعداري مه کوئ، د هغو پر قدمو باندې پښې مه ږدئ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده، پیغمبر علیه الصلاة والسلام 14 کاله مخکې دا خبره کړې ده، لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر شبرا شبرا وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب تبعتموهم. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن؟ رواه البخاري. امام ثقلین رسول اقدس صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې حتما به تاسو د هغو خلکو پر لاره باندې ځئ چې ستاسو څخه مخکې تېر شوي، چې هغه اهل کتاب یهود او نصارا بلویش بلویش ګز په ګز به د هغو تعقیب کوئ، حتی وایي که هغه د کربوړي یا د خادمې په غار باندې نه ځي، تاسو به هم په هغه پیروي کوئ، د هغه په هغه لار باندې به ځئ. نو صحابه کرام ورته وویل یا رسول الله هدف چې دا خبرې څه یهود و نصارا دي چې من کان قبلکم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام داسې د خشم په شکل وایي نو څوک خود دغه یهود و نصارا دي، تاسو د هغو تابعداري کوئ. نن دا د خلک د یهودو طرز العمل، د هغو عادات، د هغو کلتور، د هغو هر څه لویش په لویش ګز په ګز تقلید یې کړی دي او د هغو په شکل باندې ځان جوړوي، د هغو په ترتیب باندې روان دي، د هغو په شکل باندې ځان جوړوي. الله جل جلاله دې موږ ستاسو حفاظت وکړي. الله جل جلاله دې موږ تاسو د دغسې شیطاني فلمونو او د دغسې بې حیایي څخه وساتي. محترمه موږ تاسو غیرتمن قوم یو، موږ تاسو پښتانه بلل کېږو، باید چې د دغسې کارو څخه ځان وساتو. د دې فلمونو په کتلو کې ډېر ضررونه دي. یو ضرر دا دی چې د اسلامي شریعت خلاف حیواني طریقه سره جماع کولو ته تشویق دی. دا چې شریعت کومه لار موږ ته د جماع راښولې ده، د خپل کور والا سره کومه کوروالي راښولې ده، د هغه څخه ماته وه پر بله طریقه باندې به تاسو بیا دا خپل شهوت پوره کوئ، د ښځې سره به لواطت کوله کېږي. زما څه در څو واره دا خلکو پوښتنه کړې ده چې د ښځې سره لواطت یا دا د لوی بولو په ځای کې د ښځې سره سړی دا عمل وکړي، دا ګناه لري که نه ده؟ دومرې ناپوهي، دومرې جهالت، دومرې سرچمبګي او د بل به دا تاوان ځنې پېښ شي. د دغه فلمو دا ضرر دی چې د ښځې شرمګاه به څټي، برابر نو لکه ادب دې ډېر وي محترمو، زړه درد وکړي لکه حیوانان، لکه خره، برابر نو لکه خر چې د خرې بیغ څټي، برابر نو سړی چې دا فلمونه یې کتلي هغه به نو هم برا د خپلې ښځې حیا دي دغه شرمګاه دې څټي. نو محترمو ځان لږ فکر وکړي. لواطت یو ملعون عمل دی، دا هغه عمل دی چې الله جل جلاله د لوط علیه السلام قوم ته دغسې عذاب ورباندې ورکړي. محترمو تفسیرو کې راځي چې دا د لوط علیه السلام د قوم چې 4 ښاره وه، دا جبرائیل علیه السلام د مځکه په دې وزر دی پر وس کښتله او بیا دا پورته کړه، دا مځکه پورته یې کړه،
پورته کړه چې اسمان ته یې ورسوله دا خوا یې را سرچپه کړه او بیا یې په اور باندې د جهنم په اور کباب شوي ډبرې پر واورولې. الله دومره سخت عمل دومره سخت عذاب ورباندې راوستي. نن محترمو مسلمانانو موږ تاسو د لوڅو کلمو څخه ځان نه ښکتلی نو بیا به دغه تاوان ورسره تړلی. او دوم تاوان دا دی د کلمو چې پردیو ښځو طرف ته به سړی متوجه کېږي، خپله ښځه به زندې پاتې د خپلې ښځې سره بې نظر و شوق و رابطه کموي، د پردیو ښځو سره د زنا او د ناروا اسباب به لټوي. الله دې موږ تاسو وساتي. او بل خبره دا ده چې د زړه کلکوالی راځي، زړه به دې سخت وي، په عباداتو کې سستي راځي او د اسلامي شعائرو د اسلام د شعائرو د اسلامي مقاماتو څخه به د سړي کرکه او نفرت پیدا کېږي. الله جل جلاله دې مو وساتي. میسج راته په اوسو محترمو دغسې کار کول دا سخته ګناه ده، بلکې د ګناهونو جرړه او بیخته چې لږ فلم ته کتل ده دا بېعقلي ده چې څوک خالص روز او لږ فلم یو رقم سره بولي. الله دې مو د دغسې بېعقلي او ناپوهۍ څخه وساتي. والسلام علیکم ورحمة الله.